جی ګرانو کتونکو څنګه چې تاسو همیشه ګورئ زه همیشه خپل ویډیوز خپل فینس لپاره جوړوم خو نن به زه ویډیو جوړوم د دې ماشوم لپاره نازما خورې دي اذن او د پولیو ویکسینیشن باندې مونږ کوو نو د پولیو ټیم راغلی دی د دې ویکسینیشن لپاره او راځي مونږ سره اوسه السلام علیکم السلام علیکم چې کینې پلیز جی مستا سو ماشوم لپاره کترې راوړي پولیو کترې جی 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 بالکل صحیح نن سبا د دې ماشوم خوراک لږ ګډوډ دی نو پولیو ویکسینیشن نه څه نقصان خو بنه کیږي ماشوم ته نه جی تاسو ماشوم ته پولیو کتری ورکولې شي دې سره د دې په خوراک سره سر نه پلی شي دا د ماشوم نه مازور کې دوه بچ کې دوه پاره دي تاسو پولیو کتری اوکي کو ماشوم چرته بیمار وي او د هغه پولیو ویکسینیشن مس شي نو هغه کیس کې موږ څه کول شي نه جی تاسو به د ماشوم دا کتری هیڅ کله نه مس کوي باقي د ټایم په ټایم تاسو دې ته دا کتری ورکولې شي موږ خپل ماشومانو ته د پولیو ویکسینیشن وکړو تاسو هم خپل ماشومانو ته د پولیو ویکسینیشن وکړئ د پولیو ورکر سره تعاون وکړئ دا ستاسو او ستاسو د ماشومانو د ښه صحت او د بهتر مستقبل لپاره ضروری ده